ژوندونه پاسه تا به تنده مانه څنګه وجنی ما در له ګوډ غوندې راوړي په خپل سا کې اوبه و هغه مې اوس هم په ګریوان کوي د مشکو خوشبو چې پرې پرېوتې ستا له خولې وې په خندا کې اوبه قربته بس که نور د زور در سره نه یم ګورې تا را له لاسو کې هم وکړې هم په ملا کې اوبه خانه هر څومره کویر دې په تیارو کې کوو ما دې لیدلې وې د سترګو په رڼا کې اوبه السلام علیکم مینوالو د مانن ټی وی د ادبی پروګرام نوی غږ سره ستاسو کوربه زو بیروقاب د خپل کیمرامین سلیمان شاه پټان سره حاضر دی قدرمنو زمونږ کم نن شاعر دی هغه د پښتو ژبې ورک لیونی دی بهترین شاعری کوي خخ کلامونه وای تاسو به دې نن په خپل کلامونه واوري نو هرکلی درته وایم ارو خان صاحب سلیمان شاه جی په خیر علی تاسو ډیر ډیر مننه تاسو مالا وخره کودل تراله نن به زمونږ مینوال ته تاسو څه کلام اوروي نن به جی خپل مینوالو ته یو کلام اوروم جی تاسو اجازه ته یی ماته ده چې تاوی چې نشته دی د حسن په سینا کې اوبه تاوی چې نشته دی د حسن په سینا کې اوبه مای مندل دی په دشت او صحرا کې اوبه ژوندونه پاسه تا وطن د مان څنګه وجنی ژوندونه پاسه تا وطن د مان څنګه وجنی ما در له ګډ غوندې راوړي په خپل سا کې اوبه ژوندونه پاسه تا وطن د مان څنګه وجنی ما در له ګډ غوندې راوړي په خپل سا کې اوبه هغه مې اوس هم په ګریوان کوي د مشکو خوشبو هغه مې اوس هم په ګریوان کوي د مشکو خوشبو چې پرې پرېوتې ستا له خولې وې په خندا کې اوبه چې پرې پرېوتې ستا له خولې وې په خندا کې اوبه مونږ چې به کله هم د وصل په جلوو کې ورک شو مونږ چې به کله هم د وصل په جلوو کې ورک شو په مونږ به یخې ورېدلې په هوا کې اوبه غربته بس که نور د زور در سره نه یم ګورې غربته بس که نور د زور در سره نه یم ګورې او تا را له لاسو کې هم وکړې هم په ملا کې اوبه غربته مهرباني غربته بس که نور د زور در سره نه یم ګورې تا را له لاسو کې هم وکړې هم په ملا کې اوبه اخرنی شعر دی اوقاف صاحب چې روښانه هر څومره کویر دی په تیارو کې کوو روښانه هر څومره کویر دی په تیارو کې کوو ما دې لیدلې وې د سترګو په رڼا کې اوبه تاوی چې نشته دی د حسن په سینا کې اوبه ما یې موندلې دی په دشت او صحرا کې اوبه ډېره مننه مینهوالو دا و شاهد روښان صاحب را روانه هفته به د یو بل خوندور او تکړه شاعر د خوندور کلام سره واپس حاضري کوو په پاک الله مسلمان